ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو د امریکا د متحده ایالاتو طالبانو معاملې او سولې خبرو ته د نه منونکي پرمختګ په توګه تود هرکلی وکړ. سعودي عربستان د جنوري میاشتې په درېیمه نیټه نړیواله هوایي الوتنې پیل کوي او خپلې پولې د تګ راتګ لپاره پرانیزي. د ایران وزیر خارجه جواد ظریفي وایي چې اسرائیل په عراق کې د امریکا د متحده ایالاتو پر ځواکونو د برید کولو په لټه کې دي. مایک پامپیو په یوه بل ټویټ کې لیکلي چې په افغانستان کې د امریکا ماموریت د القاعده او پر امریکا د ګواښونو د له منځه وړل دي او دغه کار لپاره لس زره سرتیرو ته اړتیا نشته. موږ زړور افغانان همکاران او ناټو لرو. د ایران د ستر رابر سره کار د ادعا کوي چې موږ به په څو ساعتونو کې امریکایي کښتۍ په اوبدو بدل کړو. ایران په داسې حال کې امریکا ته اخطارونه ورکوي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ سیاسي مانورې زیاتې شوې او د ټرمپ د تګ وخت هم رارسېدلی.